قبر کی چی کم عذابی دا با دا قیامت پوری لازم چی پچا باندی جواب دا دی مسئلہ اگر دا اول دا خبر یاد اکا چی کم جون چی منگ تیرو انسان چی کم جون تیری دا دری قسم جونی الحیات الدنیا جون دنیاوی او دا دنیا دا جون یو دا دی چی دا ختمی گی بمرک سر دویم تولی کی حیات البرزخ جون دا برزخ دا مرگ نباد شروع کی دا قیامت تراتلو پوری دریم جون چی ومنگ تیرو اگی تولی کی حیات الآخرہ دا آخرت جون او دا با دا آگا وقت نشروع کی چی کل خلق قبرون نرا پاسی اما الى جنة و اما الى نار یا جنت و یا جہنم والعیاذ باللہ نو دری قسم جون دی جون دا دنیا برزخ او آخرت رازو دا برزخ دیلا لیکن چی رور دا سوالو دا قبر سر تعلق ساتی نو الحیات البرزخیہ جون برزخی دا شروع کی دا مرگ سر او دا دویم پر رپاسی دو پوری دی اس دا برزخ دا جون بہر انسان تیری که دے پا قبر کی خخشوی دے و کنه دے خخشوی دا قبر سرم تعلق نساتی کوسو سڑے دے زناولو خوڑو یو سڑے دے وسوزیدو ایری شو ذرا ذرا شو یو سڑے اوبو کی غرق شو ڈوب شو مڑ شو سکتی خبر نشو چی دے مڑ شو کاغا پا ہر حال کی دے مڑ لے او کدے قبر کی دے او کنے دے دے جون سے شروع شو جون دا برزخ شروع شو بیا دی جون کی دا تا خلاصہ ذکر کم دا برزخ پا دی جون کی بیا یا جنت تے نعمتون دی او یا عذابون دی او قبر هم دا قشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وچی قبر یا دا جنت پا باقی چوکے باقی چه دا یا دا جہنم پا کندو کے او کند پا دی دلیل سے دے دلیل پیدا دے او دا بنیادی دلیل دے امام ابن کثیر رحمہ اللہ وی دا بنیادی دلیل دے پا دی باندے چے عذاب شتی پا قبر کے و پا برزخ کے عباس خلق زمانک بارک ہوئی دا قبر دا عذاب نا منکر دی دا مسئلے اڑی تی خڑی تی کی لکہ دا چا مسئلہ ووری اگا پا یو وروتا پی دا بل اگا ووری اگا پا بل وروتا پی قبر دا عذاب نا چی منکر شوی تو دا قرآن و دا حدیث نا منکر شو لکہ گور اللہ وی دا فرعونیان بارکی النار يعرضون عليها غدوا وعشيا چی دا فرعونیان سحر ما خام دوی جہنم دوی وور بانی پیش کرے کی یعنی وور تا مخامخ کی سوزولے کی سحر ما خام ویوم تقوم الساعة وکلچ قیامت راگی ادخلوا آل فرعون شد العذاب نبیاب اللوی چلا فرعونیان وسددغن السخت عذاب توردنک خیلم دی بس پوشوی تاسو سی دلیل لے چا عذاب پوش دا دینا خو لک جور سوچ بارک اللہ فیک یعنی کسوک داوی جی سحر ما خام دوی جہنم تا وور تا مخامخ کی نو تب دا سنگ ثابتے ہوتا چی دا وور دا عذاب دوی تا برزخ کی ملاوی نو اگر بہتا تا دی ثابتے چی دی آیت کے مخ کی اللہوی چی کل قیامت رائشی نو بیاوی بل عذاب تا وردن نکو مانا دا جدا دے اگر جدا دا برزخ عذاب دے اگر بیا دا آخرت عذاب دے دی آیت نا دا مسئلہ ثابت شو او عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خبر کرے تھا چی سحر ما خام دا دقل فرعونیانو عذاب دے چی اگو سحر او ما خام اگو وور تا مخامخ کی گو پلی وور بنی سوزولے کی نو دی دا مسئلہ ثابت شو چی قبر کے او برزخ کی برزخ جون چی کم دے دی کہ عذاب مشتے و دی کہ نعمتو نمشتے او حدیث کی در ازی امام بخاری روڑے امام مسلم روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی کل تاسو کی سوک مرش نو سحر ما خام دتا دا زی خوئے کی گی کدے جنتی نو دا جنت اگا زی ہوتا خوئے کی گی جستا پا جنت کی دا زیرے تا بولا علیزی چی کل ترا پاسی گی او جہنمی تا اگا زی خوئے کی گی دا جہنم اگا چی کل را پاسی دیزی تا برسی او عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تا دا پا صحیح بخاری سے مسلم کی دے چی یو یہودی خزرالا او دا قبر دا عذاب تذکرہ اکڑا
نو عائشہ رضی اللہ عنہ بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ قبر کی عذابی و یہودی خزر اگلی کوئی چی قبر کی عذابی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی نعم او قبر کی عذاب شتی او عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با کلم مونس کو نو دا منزب آخرہ کی بے اللہ پوری پنانی ہو دا قبر دا عذاب دا نو پا قبر کی عذاب مشتی قبر کی نعمتو نمشتی قبر کی چی کم جون تیرے دا مڑے دا کم جون دے دا برزخ جون دے نو دا واضح شو چی برزخ کی عذاب مشتی برزخ کی جنتو نمشتی دا مسئلہ تفصیلی دا منگا صرف اسی دلیل دو پی بیان وہ سوال دے رور داری چی عذاب ہمیشی نو جواب وارا یو خو آگا سڑے دے چی کافر دے یا مشرک تے پا عقیدہ دے شرک مانی مرد دے ہمیشہ دے پار جہنمی دے یعنی دے چی قبر کی خو دے شو او کہ قبر کی نخو دے شو چی ردبانی دے برزخ جون شروع شو نو دے رپاسیدو پوری دے قیامت پوری دے تا عذاب ورکولے کی گیو ریاض باللہ آگا مسلمان چی آگا گناہگار مسلمان دے و عقیدہ دے توحید دا او آگا مرشو دتم پا قبر کی عذاب ملاوی دا دا گناہونو پا اندازہ بانی کچرت دا دا گناہونو دوم رئی چی دیری دا دا عذاب کی دیش قیامت پوری ورسی او کی دیشی دا عذاب دا دا پا منز کی پریکڑیش کلا یعنی کلا پریکڑیش اولی پریکڑیش یعنی اگر گناہونو کمی دا غی پا اندازه که اللہ گواری اللہ مشیط لاندی خبر ده کی دیش اللہ ماب کیو کی دیش اللہ عذاب ورکی و که اللہ عذاب ورکی دا گناہونو پا اندازه ورکی نو ددنا اگا عذاب بیا پریکڑی شو زکی چی زیادی عذاب خو اللہ چالا نورکی اللہ چاس رسولم خونکی نو سبحان اللہ گورا دی که بلا فائدہ لکوسی و سڑے دے اگا تا عذاب ملاو شو دا برزخ تا دا کم وقت پوری دا دویم پر رپاسی دو پوری او دقا دا گناہونو مطابقو دا گناہونو پی سپاشو نو دتا بیا پا آخرت کی عذاب نمیلاوی سپاشو نو دا قبر دا سختی ندی دا دی دلاسم دا مؤمن نا گناہون ریجی دا قبر دا سخت دلاسا دا مؤمن نا گناہون اغریجی او کافر چی دا نو آگا ہمیشہ والعیاذ باللہ پا عذابونو کی دے پا برزخ کی ہم او پا آخرت کی ہم پوشوی پی